اجي دا د دوی وی کنه چې د کارخانه کې اول شروع د دې نه کیږي نو په دې موله ګډه مورا کې چې د سې دل ته نس شروع دا جی دا تانی کیږي د ته مونږه په پښتو کې تنست وایو اردو کې وته تانی وایو په انګلیش کې وته واپینګ ماشینان کولاو شو تاسو یې نه دا شال جوړیږي باقره دل ته سکیږي دل ته بابین جوړیږي د ته مونږه په پښتو کې نشي وایو او اردو کې د ته بابین وای دا بابین په دې ماشین باندې ډکی دا پرپل دا دا گرین دا دا چدن دا ریڈش تا دا اپ وائٹ تا دا گولڈن دا دا براؤن دا دا داگی ولا مونگا رنگ بیا مونگا دا سیدا پدی شٹل کے لوٹ کاو دا شٹل لے صحیح دا دا بابین پدی شٹل کی بیا مونگا لوٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم جو سوات کی ہے مجی سلام پور کے تا ستا پتشتا دا سلام پور پہچان چے دے اگد دے سلام پور شڑے او شالو ندی تو اگے کارخانو تر اگلے م پکم زے کی شڑے تیاری گی یا شالو ند فیمل تیاری گی او د دوی د وینا مطابق دا ټولی دنیا تر دې سپلای کیږي نو شال څنګه جوړیږي یا د جمی د پاره شړې څنګه جوړیږي او شړې د پښتون پہچان دی ویل کیږي داسې نو راځي چې تاسو ته خایم چې دا د کم پروسس نه تیریږي او مونږ ته راځي زمونږ سر راځي اجي دا د دوی وی کنه چې د کارخانه کې اول شروع د دې نه کیږي نو په دې موله ګډه مورا کې چې داسې دی دلته نس شروع دا جی دا تانی کی گی دی تا مونگا پا پختو کی تنستا وایو اردو کی و تا تانی وایو پا انگلیش کی و تا واپنگ وای دا چی کلا مونگا شالونا مشین تا یا کردائی تا خیجو دا طول نوڑا میں مونگ پا دی ارات پانی ارات مشین مانی دی تنستا وگو چی مونگ دا سون پیسونو تنستا کو آگا پا دی ارات پانی مونگا دا داگی لنت وایز مونگا بیچاو کو او جیو دا داگی مونگ وغازو پا دی که دا شالونو ایساب بی چی دا سلو شالونو تنستا دا دو سو دا دریو سو دا پنزو سو دا نو اغا وڑن بیس ٹیپ دارا شی چی دا داگی چی دی دا داگی مونگ پا دی مشین با نیوالو او دا دینا تنستا جوڑا شی دا را دینا پاس شوی دی دا جی بلکل دا کونان دا سی مونگ تارا شی او دی کونان نپس مونگ پا دی آرات مشین بانی پلاسو بانده تنستا وکو دی دا تنستا وای دا دینا پس بیا آغل دا دینا پس بیا دی جوینٹنگ کیگی دا یو تار بیا غوٹا کیگی دا مشین کولاو کې جی دا اغه نه پس دل ته راځي خا دل ته بیا سکیږي دل ته دا بابین جوړیږي د ته مونږه په پښتو کې نشي وایو او اردو کې دا بابین وای دا بابین په دې مشین باندې ډکیږي او جی دا چې کله بابین ډک شي نو دا بابین بیا مونږه شټل وته وایو شټل کې دا نه چلوټ کو او باغې باندې بیا ویوینګ سٹارټ کی پکړې باندې ویوینګ کې نو هم دې لپاره بابین ضروری دی کته په مشین باندې ویوینګ کې نو هم دا غې لپاره دا بابین ضروری وي دا بابین مونږه ډکاو په سرخو په مدد سره مونږه ډکاو کمی چې سرخی دی دلاس واغه پاغه باندې هم ډکاو او په دې ماشين باندې هم ډکاو بابین او د شړې او د شال د دوړو طریقه دا بالکل د نچوډ د نچي چې دین هغه کوم شړې جوړاو او کوم شال جوړاو ک پاغه کې هر قسم ویرایټي جوړاو دا غیر لپاره بابین ډکول ضروری دی بیا چې بابین ډک شي بیا چرته دا لړ شي دا شټل دا دا په شټل کې بیا او جی او شټل کې بیا لوټ کو دا بیا موږ دا سیدا په دې شټل کې لوټ کو دا شټل دی صحیح ده دا بابین په دې شټل کې بیا موږ لوټ کو دا چې لوټ شي نو دا شټل بیا وخی جی مونږ ته په پښتو کې ماکو وایو اردو کې ته شټل وای نو دا بیا کدا ماشین وي په دې ماشین کې دا سی لوټ شي او کنه دا د لاسو کړه وي نو د لاسو په کړه کوم د قشانتې خو دی کیږي هغه په لاسو باندې هم دا ماکو وشته کیږي راوشته کیږي او دا چې دا ماشین باندې اتوماتیک طریقې باندې انډستری ډیولپ کیږي کنه چې سونه انډستری ډیولپ کیږي نو دومره دا سېکټر د پاره اخای د دې نه پس بیا دا ډیزاین چې دلته جوړ شوی دی دا سی دی او جی دا به کې چې نن لاین چیک والا شال نه دی نو مونږه دا سیدا چې دا ساده شال نه هم جوړاو دا په کله چې تانی کیږي تاسو ما پړم بیس ټیپ کوي دا چې کله وړم بیس ټیپ نو په هغه کې مونږه دا ساده تانی هم کو او مختلف ډیزاینونو تانی هم کو دا چې کله الته کې داګه مونږ بچاو هو پارټ ماشين باندې نو مونږه په ذهن کې یو سوچ کړی چې کم ډیزاین ما مونږه په دې کې خېجو نو الته کې ول مونږه دا داګه مختلف رنگ کړی دا پرپل دا گرین دا چې دا ریډش دا اف وایټ دا گولډن دا براون دا دا داګه ول مونږه رنگ کو او په الته کې پارټ ماشين کې دا مونږه دا رنگداري داګه پارټ ماشين کې بچاو کو نو بیا دلته کې هغه شانتي دا مونږه په حساب په ترتیب باندې یو تار غټ کو نو بیا موږ چې څنګه ډیزاین موږ ځان ته سوچ کړو هغه ډیزاین سیم په دې ماشين باندې راوځي دا ماشینان کولاو شو تاسو یې نه دا شال جوړیږي باقره دل تاسو کیږي د دې ځای را بس په دې ځای کې شال جوړیږي د دې نه بعد بیا ډایکری نه راځي ځل لا رنگ لا پرس لا دا کې نه بعد دا چې بیا نور مخ کولای شي اوس مطلب تیار فائنل کیږي به بجلی ماشين نه په دې کې د لاسو ماشينان دي د دې نه بعد ته هغه خیر دا د بجلی ماشين نه دا دل ته بيخي شال فائنل شي فائنل شو فائنل شو دا شال جوړ شوی دا صرف کټای پکار دا بس کټای شو تاسو په یو ټیم سم رښالو نه جوړوي 20 25 دانه جوړوي دا ورته دا یو ماشين کډای والا 15 دانه جوړوي لاسو کار والا لاسو 15 دانه جوړوي ماشين 25 دانه جوړوي دا
تاجی تاسو ولې د کنا په سلامپور کې د فیمل شال چې دی کنا په دې طریقه جوړیږي تاسو ټول ولې د دوی وای کنا چې دا ماشينان دوی راولډ نو اوس په ورس کې شل شال چې دوی جوړي او هم دا شالونه چې دی کنا د ټول دنیا ته چې دی د دوی دا ورکی او سپلای کیږي